Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 20 Nuclear Physics. इंतहाई अहम चैप्टर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रहूं MCQs पे लिहाज से रहूं न्यूक्लियर फिजिक्स د دسنه خبرې تاسو په کلاس 10 کې په دې چپټر په نوم باندې ویلې وي نیوکلیر فزکس لږ باغنن ډیټیل ته ځي یا په دې چپټر کې به خبرې لږ په ډیټیل باندې what is nuclear physics the study of nucleus of an atom called nuclear physics زموږ سره چې په اټم کې کوم نیوکلیس وي د هغې نیوکلیس پراپرټیز ایکسپلین کول یا هغه ټول پراپرټیز کوم چې د اټم د نیوکلیس سره ریلیټډ دي موږ چې کله دغه پراپرټي سټډي کوو د ډیفرنٹ نیوکلیای دیٹ از کالډ نیوکلیر فزکس لالو موږ لږ وپېژنو کمپوزیشن اف اټومیک نیوکلیای مثال مختلف نیوکلیای د نیوکلیس جمع ده نو مطلب که اټمز دي د هغو سره نیوکلیسز دي یا نیوکلیای دي د هغو سره هغه جوړ څنګه وي अब تاسو ته پته کدا زموږ سره اټم دی نو په اټم کې د سنټرل پارت ته نیوکلیس وي په کوم کې چې زموږ سره پروټون او نیوټرون دي this is called nucleus تاسو ته غیر چا پیرخ کاریږي اربټس یا شیلز یا انرژي لیول په دې کې چې څوک هغه ته الکترون وي زموږ چپټر د دې مبارک وي پروټون او نیوټرون په دې کې چې سری دا ټولي خبرې ایکسپلین کول که زه اوورال د اټم خبره کوم نو په دې کې یو د الکترون چې په هغې باندې نیګیټیو چارج دی او هغه چارج دی -1.6 انټو 10 پاور -19 کولم د کومې پورې چې د ماس خبره ده نو ماس اف الکترون دی 9.11 انټو 10 پاور -31 kg کیلوګرام په دې کې بل کوم راشو د سنټرل پارت ته د اټم سنټرل پارت چې هغې ته نیوکلیس وایي چې پای کې پروټون او نیوټرون دي د پروټون ماس ته پوزیټیو او هغه دی +1.6 انټو 10 پاور -19 کولم البته ماس اف پروټون 1.67262 ملټیپلایډ بای 10 پاور -27 کیلوګرام د کوم خبره چې په نیوکلیس کې د نیوټرون ده نو د نیوټرون کته وینو دغه ایز ا هول نیوټرل دی په د باندې نت چارج نشته البته ماس د پروټون د ماس نه لږ سیوا دی او هغه دی 1.67493 انټو 10 پاور -27 کیلوګرام د دې پورې موږ دا وپېژندل چې اټم چې دی نو د اټم دوه مین پارټ شو چې یو ته نیوکلیس وایي بل ته اربټس یا انرژي لیولز وایي په سنټرل پارت کې چې څوک دی هغې ته نیوکلیس پای کې چې پروټون او نیوټرون دي د هغو ماسونه او د هغو چارجونه او غیر چاپیره چې څوک دی هغه الکترون دی اوس لږ کمپیریزن کوو نیوکلیس ورسز اټم د اټم او د نیوکلیس کمپیریزن کوو د سایز په لحاظ سره ایټسیکټرا که تاسو څوک وایي چې what is diameter of the nucleus د یو اټم رینج د دې څومره دی هغه دی 10 پاور -15 میټر بعضې کتابونو کې 10 پاور -14 میټر هو تاسو ورته ویلی شئ فیمټو میټر 1 FM ورته ډایرکټ ویلی شئ ولې تاسو ته ویلی دي فیمټو 10 پاور -15 نو که یو کس وایي چې نیوکلیر سایز نو 1 FM 1 FM یاد ساتئ نو FM زموږ سره څه دی فیمټو میټر 10 پاور -15 میټر دې ته مونږ شارټکټ یو نوم ویلی فرمي تاسو ته یاد دی فرمي نو چې فرمي دی ولیکو دا اټومیټیکلی شو 10 پاور -15 میټر ته شارټکټ څه نوم وایي فرمي نو فیمټومیټر از آلسو کالډ فرمي مخکې که دغه مقابله کې زه د اټم خبره کوم د اټم سایز دې ته سایز هم وایي ښه د اټم سایز څومره ډایمیټر مطلب سایز نو هغه دی 10 پاور -10 میټر نو څه به شي 1 انګسټروم دا یاد ساتئ نو نیوکلیر سایز شو فرمي او اټامیک سایز شو انګسټروم سمپل لاجیک شو که موږ ریشو معلومو چې د اټامیک سایز د نیوکلیس نه څومره غټ دی یا نیوکلیر سایز د اټامیک نه څومره کم دی دې ته ریشو وایي نو که زه ډایمیټر اف اټم راوالم او په ډایمیټر اف نیوکلیس باندې ډیوایډ کړم نو 10 پاور -10 میټر ټو 10 پاور -5 میټر 10 پاور -15 میټر دا به شي 15
په دې -10 پسې به چې دا به راوخي چې دا به شي +15 او -10 + 15 نه به راشي 10 power +5. د دې مطلب diameter of atom is 10 power 5 time diameter of the nucleus او چې پلس ته دومره دې سیوا دی. البته که څوک وایي چې ډیویژن ته بوزو نو دا انسر به راشي 10 power -5. دا یې مطلب به صحیح چې نیوکلیر سایز د اټم د سایز نه دومره کم دی. مخکې ماس اف د نیوکلیس کوم خبره وکړو لکه اوور آل د اټم ماس نو په دې کې د نیوکلیس ماس یاد وساتئ. mass of the nucleus is 99.9% of mass of the atom. دغه indirectly مطلب دا شو چې د اټم ټوټل ماس تقریبا د نیوکلیس کې دی. د اټم ټوټل ماس تقریبا په نیوکلیس کې دی. ولی هغه هیویس پارټیکل دلته موجود دي غیر چاپیره خو هغه لایټس پارټیکل دي. نو د اټم مول تقریبا ټول ماس د نیوکلیس دی کم چې دی. غیر چاپیره چې څوک دی هغه انتهایی ماس مطلب ماس ډیر زیات کم دی. نو ځکه موږ وایو کنه mass of the nucleus is 99.9% of mass of the atom. دا د masses د comparison شو. بل طرف ته volume of the nucleus is 10 power 12 time less than atomic volume. دې indirectly مطلب د atom چې overall کم volume دی. volume تاسو پیژنئ څومره ځای چې نیسي atom. نو دې indirectly مطلب نو د نیوکلیس هغه 10 power 12 time کم دی. د دې indirectly مطلب دا شو چې overall atom چې څومره دی نو د نیوکلیس پکې ډیر کم ځای نیولی دی. د دې indirectly مطلب اکثر atom خالی پروت دی. مثال به څه شي لکه د فوټبال یو ګراوند دی او د فوټبال په دې ګراوند کې فوټبال چې پروت دی باقي ټول ګراوند خالی پروت دی. نو د ګراوند مثال شو د اټم او دا دغه چې پکې پروت دی دا بال دا نیوکلیس. نو اټ مینز دیټ چې نو کسو نور پکې څوم نشته خو د مطلب د اټم اکثر یې څه پرته ده خالی پرته ده. څنګه چې په ګراوند دی پکې صرف فوټبال پروت دی دغه نور ټار څه خالی پراته دي. ټیک شو. What is atomic number? What is mass number, etc.? Atomic number is represented by Z. That's okay. The number of protons present in the nucleus of an atom. Yani Z is equal to number of protons. Mass number basu ki the sum of protons and neutrons. The proton or the neutrino combinedly. Chita plus ke dagena kam answer rauzi. Present in the nucleus. It is also called nucleon. مطلب سوینو پروټون او نیوټرون ته په جمع سره وایي نیوکلیونز. نیوکلیان مطلب د نیوکلیس اوسیدونکي په نیوکلیس کې چې څوک دی اوسیږي نو څوک پکې اوسیږي پروټون او نیوټرون. د پاکستان اوسیدونکو ته به پاکستانیان وایي. خبره پوهیږئ. نو داسې د نیوکلیس اوسیدونکو ته به نیوکلیان وایي. نو نیوکلیان څوک شو پروټون او نیوټرون. نو که څوک ماس نمبر ته بل څه نوم وایي نیوکلیان. ټیک دی د نیوکلیانو تعداد پروټون او د نیوټرانو په جمع باندې. ماس نمبر موږ ریپرزینټ کوو په ا باندې. په دې کې په جمع رالو نمبر اف نیوټران پلس نمبر اف پروټون. نمبر اف نیوټران پلس پروټون تعداد ته بل زیډ هم وایي. نو مطلب یې شو ان پلس زیډ. د دې نه پیدا تاسو دا اخیستی شئ که په یو ځای کې تاسو ته ماس نمبر معلومي اټامیک نمبر معلومي نو دیس چل وکئ چې په د ماس نمبر نه به اټامیک نمبر ماینس کوي نو تاسو ته به د نیوټرانو تعداد معلوم شي. فار ایگزامپل یو خو چې مونږ کله یو اټامیک نیوکلیس لیکو نو داسې به یې لیکو any نیوکلیس x any نیوکلیس له پاسه به لیکلی شوی ماس نمبر او لاندې به لیکلی شوی اټامیک نمبر. د د نمبر به د پروټانو تعداد او د د نمبر به د نیوکلیانو تعداد د پروټانو او نیوټرانو په جمع تعداد. لکه سوډیم 2311 ماس نمبر 23 دی اټامیک نمبر 11 شو. د 11 مطلب دا زد دی دا پروټانو تعداد دی دا 11 دی. ماس نمبر 23 دی ناسوک دی د پروټانو او د نیوټرانو په جمع تعداد. نو که څوک وایي نیوټران به څومره شي نو د نیوټرانو دپاره به د دې ماس نمبر نه به د د اټامیک نمبر څه کوي ماینس کوي. د 23 نه به 11 ماینس کوي نو څه به راشي 12. اټ مینز دیټ یو شو اټامیک نمبر او بل څه شو ماس نمبر.